اسلام علیکم ستړي مشي وخت مو په خیر د ژوندون رادیو ټلویزیون درنولدون کوستا سپم رړوم د دې محل نیم ساته خبری ټول ګیتا خو ټول غو هم د مهمو مسایلو په سر ټکو پیلو پاکستان د کډوالو نسته نوولو اصل ته درنوي وکړي د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستيال له پاکستان غوختي چې د افغان کډوالو په برخه کې پر خپلو ژمنو عمل وکړي پاکستان د افغان کډوالو د نه ستنولو اصول ته درنوي وکړي او د کډوالو په برخه کې د پکوښمنو ودريږي افغان میړمونو تدکار او زدکلو اجازه پر ورکولو ټینګار د اسلامي همکاري او سازمانوي دا سازمان د مسلمانو خزو له حقونو دفاع تږمان دي او زیاتوي چې د افغان خزو زده کلو ته د لاسرسي لپاره با خپل حد سه جاري وساتي د ژوند پټولو برخه کې د افغان خزو د ګډون زده کلو ته د لاسرسي حق او د هغوی د پیوړتیا په برخه کې د دې سازمان حد سه با دوام ولري دا شټلې د کابل په لوډیس کې د پرونی چاودنې پړه فرغاړه واخسته کتونکو د اړید په کله کو ټکو غندري او د امنیت په ټینګخه د امنیتی بنسټونو د جدي پاملرنې غوښتنه کړيده بهتره ده چې اني ګوهای امنیتی په خصوص اختیار استخبارات طالبان در برنامو شون بازبینی کونه جديتر کونه او تا حد ممکن د کنټرول اقامه هزاره پیروان مذهب شیا د د نگاهي امنيتي کار بګرام استفاده کیږي مېرمنې د ورځني ژوند د ځان بساینې لپاره د کار غوښتنه کوي افغان مېرمنې د اسلامي امارت نه غوښتنه کوي چې د کورنۍ اقتصادي ستونزو د حل لپاره د خزوتہ کاری فرصتونه برابر کړي خاستمه د دولت یاسکه مو همي ارفره یاد گرفتیم او میخواهیم از دولت که برمو یو زمینی کار یعنی فراهم کنه تا کارګوي حياتي را جوړ کنه که ما بتوانیم پیشرفت کړیم او مشکلات اقتصادي مورا را اف کنه او دا هم پوره خبرونه ز سفيله منطق هم پایله هم له كورني خبرونه څهخه پاکستان د افغان کډوالو نه ستنولو اصل ته بشپړ درنوي وکړی د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ویان مرستیا لپاره پاکستان غوښتی چې د افغان کډوالو په برخه کې پر خپلو کډو شمنو عمل وکړي نو موري پرون په یو خبري کانفرنس کې وویل چې پاکستان د افغان کډوالو د نه ستنولو اصولو ته بشپړ درنوي وکړي په ورته وخت کې کارپوهند د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان پر سیاستونو نیوکه کوي او وایي چې استما بعد د کډوالۍ د نړیوالو اصول خلاف د افغانانو پر بلاندې ګام پورته کړای چې دوی د ودرېدو غوښتنه کوي د امریکا د بهرنی چار وزارت مستيال ويان ل پاکستان او نورو هيوادونو غوښتي چې د کډوالو د نسته نوولو اصل تدرناوي وکړي د امریکا د بهرنی چار وزارت مستيال ويان ل پاکستان او د افغانستان ل گاونډي او هيوادونو غوښتي چې د نړیوالو ملاتړ په لټه کې افغانانو تخپل خوړ ته د ننوتو اجازه ورکړي او لنړیوالو بشري بنسټونو سره هم غاګي پاتې شي پاکستان د افغان کډوالو د نه ستنولو اصول ته درنوي وکړي او د کډوالو په برخې کې د پکړو شمنو ودريږي په ورته وخت کارپوهان د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان پر روان سیاست نیوکه کوي او وايي اسلام آباد د کډوالۍ د نړيوالو اصول خلاف د افغانانو پر وړاندې ګام پورته کړي چې دوی د ودري دوغخته نه کوي د افغان کډوالو وضعیت دنګريت پاکستان کې خورا ترنګل شوي دی په پلازمې نه اسلام آباد، لاهور، کراچۍ او همداسې په خوري خرونو کې په چټکۍ سره عملیات روان دي. له سهار تر اوسه په پلازمې نه اسلام آباد کې په دریو ځایونو کې په سلګو نه افغان کډوال دی پولیس لوري نیول سي دي. چې په دې کې خزي او موشه مون همشتون لګي. چې ځیني ما کومه جو پېژندل کیږي ځینې هم جلوته چول کیږي او ځینې نور هم ډیپورټ کیږي د همر بېلهمه پروچي پاکستان تل افغانستان سره دوه مخه سیاسي ستلو بولایدا دا د اتر څنګه بختر دولتي اجانس د پکتیکا د مرستيال والی له کوله ویلې په فرضی کرخه کې د تازه راستنی دون کو افغانانو لپاره بیلابل ټیمونه په دندګوماريلی تربی ولسوالي قمر الدين سرحد ته هم ورزو دديده پارچ مهاجرين بیچارهګان وبدیر په مجبوریت باندې را رواندي دوی ته سہولت زائي وشي دوی د پاره خيمه بستي جوړ شي د دوی د صحت او د علاج د پاره کار وشي او د دوی د پاره خوراک ډوړي چاي او ابو برابر شي او دوی د پاره د انتقالاتو زمينه برابر شي دا راځي اده جانس هيوا ته د تازه غلو افغانانو په حواله ویلي اسلامي امارت د جمی لپاره رسیدو سره دوی تاسانټیا برابر کړی او غوښتنه کوي چې دوی سره د بشری مرستې تر سره شي. چې مالګه کوي هغه من دغه پریښو او چې مخز چې چاته وسلی دوی د اخر څوراته یې مزوې فاته ده د بخیرته یاته وې د ماورجانې به سره ځي. چته دا تس راوت او اسلامي امارت مونږ نه غشتنه دا غشتنه د سیموږ دلته زمای را باندې را روان ده یخدای یو شی هم نه لرو نه راستن لرو نه جای لرو نه بل شی لرو که سموږ ته اسلامي امارت لا دي راستن لا دي پیسې لا دي کور سیمدار لموس راو کې نور خو موږ نه تلته یو شی هم نه لرو حالت په ډېر غریبانه کډه خالی کو بسالتبال ته پراته د بشری حقوقونو او د پناهغښتونکو د ملاتړ د نړیوالو سازمانونو ل فشارونو سره سره پاکستان د بیسناد افغان کډوالو د شړلو ل پریکړې نه دی پشاشوي د پاکستان حکومت د نومبر په لومړی نیټه د بیسناد افغانانو نیول او شړل پیل کړی چې خیال دغه بهیره 1.1 میلیونه افغان کډوال اغیزمن شي د افغان خزو د دکلو او کار په اړه د اسلامي همکاريو سازمان تازه سرغندوري دا اسلامي همکاري او سازمان وایي چې دا سازمان د مسلمانو حقوقو دفاع ته چمن دي او زیاتوي چې د افغان خزو زده کړو ته د لاسرسي لپاره بخپله هڅه دوامدار و ساتي د یت سازمان سرمنشي په اسلام کې د خزو زای او پیاوړتیا تر انوان لاندې جوړ شوی کانفرنس کې خبري کول وویل چې دا ژوند پټول برخه کې د افغان خزو د ګډون از تا کړو ته د لاسرسي حق او د حقوی د پیاوړتیا په برخه کې د دې سازمان هڅبه دوام ولري کار په هن غوښتنې کوي چې د شریعت په چوکاټ کې د جنو ته د دا ځډ کړو اجازه ورکړل شي خو اسلامي امارت تل ویل چی د یو مناسب چوکاټ له جوړېدو وروسته د 15 او پهنټنونو دروازې د جنو او خزو پر مخ پرانستل شي د اسلامي همکاریو سازمان یو ځل بیا په افغانستان کې جنوته د زده کړو په ورکړې ټینګار کړی د اسلامي همکاریو سازمان وایي داس سازمان د دا مسلمانو خزو د حقونو دفاع ته جمن دی او زیاتوی چی د افغان خزو د کرټا د لاس رسېل لپاره بخ خپل هڅې جاري وساتي د یاد سازمان سرمنشي حسین ابراہیم دواچی په سعودیا عربستان کې په اسلام کې د خزو زای او پیاورټیا تر عنوان لاندې جوړ شوی کانفرنس ته خبري کولې وویل د جوان پټولو برخو کې د افغان خزو د ګډون زده کلو تا د لاسرسي حق او د هغوی د پیاولټیا په برخه کې د دې سازمان حد سه با دوام ولري په همدي تړه صوبره زیوړان دي د بهرنۍ او چارو وزارت سیاسي مراسميال په یو غونډه کې ننوتہ د زده کلو اجازه پر ورکړې ټینګار وکړ نوموړي وویل په دغه برخو کې کاروان دی در ترقيو تعلیم او علم دروازه ولومب روې تمامه خواهرانو او برادرانو ما خلاص شوه البته د دې موارد بعض مشکلات وجود درنه هغه مشکلاتونه چې په دې مخ کې دي زنه وړ په غیبه ده په جيوات خبري وکم خدا مونږ هميشه ویلي دي او اسلامي امارات حمد دعوی چې تعلیم هرکه د نروي کې د ښځوي د دې یو فرد او د هرچا طبي حق دی او شري حق دی هیڅوک لري دې کار نه وکړي اومونک په دې عقیده چې بیل تعلیمه بیل علم نه هیڅ ملک ترقينه سیکه ولای نن دا کوم ملکونه چې موږ په گاوند کې دي یا په منټقه کې دي یا په غرب او شرق کې دي کوم په شافتونه چې دوی په هر ساحه کې لري دا دې علم برکت د چې دوی کړي دي د ملګر مللونو د سرمنشي مرستیا له امینا محمد وای چی په افغانستان کې د اسلامي امارت لخوا پر ميرمنو او ون جنو لګول شو او محدودیتونو او روان وضعیت باید جدي پاملرنه وشي د جنو د دکلو کار سوداګري او ټولنيز ژوند په تړهو د یوروخان راتلون کې ډاډ تر لاسه کېدلی شي او اړینه ده چې په دا خبرخه کې جدي اقدامات وشي کار په هن وايي اسلامي مراد دي د یو پراخ بنسټا میکانيزم لمخه میرمنو ته د کار او انجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي دوی ټینګار کوي چې سرپرست حکومت دي ژر تر ژره انجونو ته د زده کړو حق ورکړي افغانستان پرمختګ ته ضرورت لري او دغه پرمختګ د خزو د ونه پرته ناممکن ده کوم حقونه چې خدای او قران دی د اسلام پرانا کې خوستو وړ کړې دا په کاردا شتالبان غلاयत کیه غا احترام کیه خوست اجازه وړ کی چې د یل شي تحصیل کی کارو کی او کده کار نه کیو طالبان د خو حقوق ته احترام نه کی دا په تاریخ کې طالبان رد لپاره یو لوی ننګوله د چ په پونکو باندې سبزی خو اسلامي امارت ویلی چې د یو مناسب چاوکاټ لا جوړېدو ورسته به د خو ونځیو او پهنټونونو دروازې د جنونو او خو پرمخ پرانستل شي دایښ وسلوالي ډلې د کابل پلوډیس کې د پرونی چودني پړه پر غاړه خستهدارسنې پا او د عمق په نوم د دایښ د تلگرام چينل په حواله راپور ورکړی چي دی ډلې پرون ماخام د کابل پلوډیس کې یو کاستر دوله مسافر وړونکې موټر پنخه کړی دی چې په پایله کې وټنه ووجلشل شل او شل نور هم ټپین شوې دي دغره ز د امني قومندني بیان ویلی چي دا د چودني په پا پایله کې وټنه ووجلشوي او شل نور هم ټپین شوې دي کاتونکي د اړیت پکلکو ټکو غندي او د امنيت پټنګخي د امنيتي بنسټونو د جدي پامدارنې غوښتنه کوي د کابل په دشتبرچی سیمه کې د تیر ورځي 14 مل عمل اوتنه وجل شوی او شاوخوا شل نور ټپيان شوی دی د کابل د امنیه قومندني ویان ویلی چی د دشته پرچی پسمه کې د ملکی خلکو د سوړلې په یو کاستر دوله موټر کې چاودنه شوې چې وطنۍ وژلي او شنوري شن ټپيان کړيدي په همدي تړو د نظر خاوندان یاد چاودنه په کله کوټه کوغندي او ایسلامي امارت د په هواد کې د امنیت د ټیکخه په برخه کې ګړندي ګامونه پورته کړي او غوښتنه کوي چې په امنیتی برخه کې د هیواد ټونو مشت قومونو ته وانډور کړي نو د هي امنیتی حکومت طالبان در جلاګری از حملاتو کې منصوب به داعش است یا داعش مسئولیت داره ای عملات به دوش خود میگیره بر اقوام هزاره پیروان مذهب شیعه اونقدر موفق عمل نکرده و نمیتونیم که برنامه های موفق بگوییم یا نیروهای امنیتی طالبان در این زمینه موفق بدانیم بهتر است که این نیروهای امنیتی به خصوص استخبارات طالبان در برنامه هایشان بازبینی کنه تر کنه و تا حد ممکن اس کډرای اقامه هزاران پیروان مذهب شیعه در نگاهی امنیتی کار بګرند استفاده بگیرند استفاده کنن تا کونه سهیم شون در تدوین برنامه امنیتی دا چې د یاد 14 پلا وستوالي د داعش د پغړه منلیده په افغانستان کې د داعش د شتون پاړه د اسلامي امارت ویان څوره زوړان دی ویل چې یاد دلله اوس مهال زپل شوی ده او ټنګار کړي چې اسلامي امارت شاته اجازه نه ورکوې چې په افغانستان کې شته امنیت ګډوډ کړي دایش بل شک سه ځکه پیدا لیداو اوس 1% په افغانستان کې نه ده پاتې خو البته ځالی او مخبيګه به تر وخت زکه دوام کوي چې دوی دلته د ورو وخت تر کړیو په سر کې د تیر ادارې په وخت د بخارونو کې ځالی عبداللود مرکزونه دلوده خو داسې مګوایو حسین نه 1% دوی زپل سی د 1% دغه داسې ویني کله کله به داسې جنای د تر سره کې خو دې زربه ځلګیم پیدا کیږي او دا کسان وي ی خپل شوم عملو په جزارسي په داس په ډیرو په خپلول او وایو چې هم زمونې موږ تل حضرت مسعود دی په اوګل اړدون کوي مطابقه ورسان کې څه وخت ورږي ما مزایمتو نوي خو ان شاء الله دربا دي سلام وخت همدار اسکر په هن په کابل کې پرونی 14 غندې او غختنه کوي چې امنيتي بنڅټونه د امنيت د تضمین په برخه کې ګټلي ګامونه پورته کړي بلکل مو پکلا کې ټکو غند هرڅو کیچې کوي دا ښه کار نه کوي او دغه د اسلام د د چوکټ نه بیرون دي او دغه د اسلام سره السلام علیکم ته داونه لري ا مڽتیبه ب مسولیت اسلامیه امارات اوس پغړه دی بالکل هم چې د حکومت حقیقي دی پدی کې مسول دی چې د دې په مخنیوي وکي او ام دې زې توازن ورسول دی د دې نه مخکې به دوی خبر وي د تلک شپي اورګونه د نه خبر وي چې پدی زې کې مشکلات یې ستونزه دا هغه زې توازن ورسې هغه مخکې مخکې خنڅاکي راسنې دا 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 او دائمآک پنوم د دایش د تلګرام چینل په حواله راپور ورکړی چې د غړډالي وسته والو د کاستر دوله مسافر وړونکو موټر پنهکه کړي او د په تیر یوم یاش کې دویم زلدې چې دایش دا په دغه دا ولایت کې د داډول دا خنړې او چاودنو مسولیت منللې دي اتیا خزوتا د حرفويز د کلو په برخه کې د فراغت سندونو ورکړل شولنن په کابل کې د خصوصي بنسټ لوري اتیا میرمنو ته د خیاطي او لاسی سنیو په برخو کې د فراغت سندونو ورکړل شو په دتړه جوړشوم مراسمو کې د افغانستان د آزاد خبري اعلانومشر د استامي امارت څخه غوښتنه وکړه چې د شریعت په چوکاټ کې خزوته کاری فرصتونه برابر کړي د غراز د سوداګری خونې مسولینو ویل چې اموک مسولیت لرو چې د افغان میرمنو پلاس جوړ شوی لاسي صنای نړیوال بازار ته وڑا نګلو هم دراز میرمنو غختنه وکړه چې خزو ته د کاری فرصتونو د برابرښت تر چانګ دي د هیواد په هر ګوټ کې د میرمنو لپاره زنګړی مارکیټونه هم جوړ کړل شي موږ مسولیت لرونکي افغان ټوک او, او تا نړیواله بازار موندنه وکړو نن په کابل کې د لاسې صنایې او خیاطي په برخه کې د خصوصي بندسټ لورې اتیانه فرخه خزینه او ته د فرغغت سندونه ورکړل شو په جوړشوي غونډه کې د سوداګری خونی مسولین وویل موږ مسولیت لرونکي افغان میرمنو په لاس جوړ شو او لاسې صنایې او ته په نړیواله کچه بازار موندنه وکړو د غراض موړي افغان میرمنو ته ډاډ ورکړل چې په کور د نن نه بپنندارتنونو کې زمینی او تر برابر وی تر څو خپل تو کې ننداري ته ودان دی کړی ارفا او مختین زحمت کشیدین او میتونین چیزی ر تولید وکونین ما با شما وعده میټیم کې شما با خپلو تجارت او سرمایه‌ګواری افغانستان با د تجارت خانمҳо در ارتباط شئ ان شاء الله ما کوشش میکونیم کې شما ر طبق قانون او مقرراته همارت اسلامی او طبق قانون و مقررات نافذی کشور بتانیم در نمایشگاه های داخلی و خارجی برای شما غرفه تهیه کنیم و جایی هی تا همون تولید را که شما با دستای ظریف و زهبا و تان جور می او را انشالله به فروش برسانین و به او مارکت پیدا کنین داغ راز د آزادو خبري اعلان او مشر له اسلامي امارات غوښتنه وکړه چې د شريعت په چوکاټ کې او ملي ګټو په پا پام کې نیولو سره د خزو تکاري فرصتونه برابر کړي از امارات اسلامي هم سپاسګزاري میکنیم چې با در نظر گرفتن ارزښایي که او بره هم ما مهم است ارزښایي اسلامي و ارزښایي ملی که ما داریم و ارزش های کلتوری که ما داریم با وجود ازی این فضا را برای خواهران ما مساعد می سازه انشالله کی روند دوام پیدا کنه و ما هم به نوبه خود از آدرس خود هر آنچه در این راستا بتانیم در قسمت رشد ازی روند و در انکشاف ازی و در انکاس ازی این ما در دریغ نمی کنیم. عمدار از د خزو شبکی استادې غوختنه وګړې چې د کاری فرصتونو ترڅنګ د هیواد په هر ګوډ کې د خزو پلاس جوړو شو او تو توکو لپاره د زنګړی مارکیټونه جوړ کړل شي په ورته وقفه فارغ شوین جنې خوخي سرګندوي او ل اسلامي امارت غوختنه کوي چې کاری فرصتونه د ورته برابر کړل شي خواست ما از دولتی است که ما همی عرفه را یاد گرفتیم و می از دولت که بر ما یک زمینی کار فراهم کند تا ما در که همی عرفه که یاد گرفتیم در اوجه بهتر بتانیم و دیگه مردم هم یاد بدیدیم و متو تو جامعه ما خدمت کنیم خواست ما از حکومت مورد اسلامی همی است که بر ما زمینی کار را فراهم کنه و کارگاه خیاتی را جور کند که ما بتانیم پیشرفت کنیم و مشکلات اقتصادی ما را رفع کنیم. دا پتا سه حال کې د اسلامي امارت په راتک سره د نجونو پر مخ د خونځوي او په هنتنونو دروازې و تړل شوې په ټوله کې غوښتنه د چا خزینه برخه د ټوله نه کې لپامه نغورځول کیږي په فارولایت کې د افغاني سری میاشتي ټولنه لورې لا پاکستان څخه په زور رسیدونکو هوادوالو ته د پنغالي جوړولو چارې په چټکۍ سره روان دي د یاد ولایت د افغاني سری میاشتي ټولنه رئیس وای چې یاد پنغالي د کډوالو د خوندیتوب او ساتنې لپاره جوړیږي او د منظمو خیمو په دروېدل سره د هر خیمې ترڅنګ د پخلی لوخي او د اټیا وړ غیر خوراکي توکي هم د کډوالو لپاره له توان سره سم د سری میاشتي ټولنې لورې چمتو شوې دي اروپאי ټولنې اعلان کړی چې لا افغانستان سره به 1.7 میلیونه یورو نور مرستې هم وکړي په افغانستان کې د اروپאי ټولنې د پلاوی دفتر د یو خبرپاڼه په خبرولو سره ویلي چې د امراستا د هغو 79 میلیون یورو بشری مرستو سربېریږي چې اروپאי ټولنې د 2000 دروښتم میلادي کال لپاره د افغانستان له خلکو سره پلان کړی دی د پنشیر ځای چروکی وی چې دغه ولایت له قانونو تازه استخراج شوی پینځه زره 970 شل قراته زمرد د یو سل ولزره او 200 ډالرو په ارزښت وپلورل شو د دغه ولایت د قانون او پټرویم رئیس محمد قاسم امیری وایي چې د دغه ولایت لو قانونو څخه تازه استخراج شوی زمرد د تو طلبي للارې د هیات پر سوداګرو وپلورل شو هغه زیاته کړي چې د تو طلبي پروسه پر رسمي شفافه پزا او د قانون لمخي تر سره شو او د زمروټ محصول په لړه بیا وپلورل شو په ورته وخت کې په پا پنشیر ولایت کې د هيواد ملی سوداګرو د توتلبې په پروسه کې درونکیا په برابرولو خوخی سرګندکړه او په دوستانه فضا کې تر سره کړه متحده عربی اماراتو د کډوالو او بیرت رستانیدونکو چارو له وزارت سره د شل زراخیمو مرسته کړیده دغه مرسته شوی خېمی د کابل هوایي ډګر تر رسیدلې او په پام کې ده چې په تورخم او سپین بولدکې پر هغو کډوالو ووي شل شي په جبري توګه له پاکستان څخه راشل شوی دي په ورته حال دغه وزارت بیا ټولو هیوادوالو غوښتي چې افغانستان ته د استنیدونکو کډوالو سره لا زیاتې مرسته وکړي اوس هم په مکړې د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اثر او پر وړاندې د افغانيو پربایوته او دا هم دا پلازمینی کابل په ګډون د هوا د څو لوی خاړنو د هوا حالت او دا هم د خبرونو پای له خپل ټول خبری او تخنیکی همکارانو څخه په مننه داوه د ژوندون رادیو ټلویزیون څخه د مهال خبری ټول غشتاس تم وړاندې کړه له ملتیا څخه ممننه تر بیا ښه وخت ولري